الا یا بتفل ما تؤمر. اسماعیل علیہ السلام فرمائل بابا جی وہ کاغا چتا تا ستا رب امر کر دی پیدا سے دا اللہ نغواڑا چھ چڑکے دا لان دنو انکار نکی. ہاں ننوی پلارا دا جدا تقسیم کروس تو بیا مڑی کی گیا تا بنی چکم نے سے چلو کم سنشم گئی جیدات غل دی دے خوار پلار تالی دا جیدات زیاد کر دے سکی وصل در خواہ شپاک فوٹا زیدے کہ وہ فوٹا زیدے یا 2 فوٹا پلان دے دا دا دی جیدات دے دا دی سر لاڑو نور جو تگر زوازان لاڑو ننوی زمان پلار خار دے ہوئی خار خبر دا تا پخپل اخپل اولاد سرک کڑے دا کتا تا اللہ و رسول خولے وے دا قانون خولے وے دین اسلام خولے وے تا تے خر نوی ولی تا خر ہوئی زوے دیتا ہوئی چا دا پلار دا چڑکای دلان دینو من تختی زوے دیتا ہوئی اس والا پا خوشحالے و بوم نور کئی نا رکھتے کی گی خلی واضح کردہ. افسوس مقام دے سمرا چنن سبا دا مور پلار نافرمانے یو دور یو سیلاب راغل دے دا سی تاریخ کے ٹک تا مخ کی سخلق وہ دمر نو بد لکه دا اوس چې راغله د خپل امزولو سره ناسې که پلار راغی دی په پلار خفه کېږي. مشه سړی دا ورته ذکر مکر کوه ستا د دې کې څه کار دی پوه شوې. او ناشنا نظرونو نبی علیہ الصلوۃ والسلام 1400 کاله مخکې فرمایلی دي چې د یار دوست به قدر کوي د مور پلار به نافرمانی بېعزتي به کوي. حقه خبره راله یار دوست په ملاقات به خوشحالیږي یار دوست سره ناسته باندې به خوشحالیږي پلار باندې به خفه کېږي. منګه ولیدل تاسو به ووینئ کې چا نه لیدل داسې زوی غواړه په شان د اسماعیل ستا تابع وي هر قدم باندې